السلام علیکم. زه یم ډاکټر شاه فیصل. د ټولو نه اول زما څونه هم مشران کشران دي یا رونه خویندې دي، نوی کال مبارک شه. د نوي کال په دې مبارکه ورځ مناسبت سره د یخنۍ موسم دی. نن تاسو ته یو میډیسن ښیم چې د موسم د تبدیلۍ د وجې نه کوم بیماری انسان ته لګېږي، که هغې کې کف دی، که فلو ده، ټوخي زکام دي، تبه ده، ټمپریچر چې هر څه دي، دې لپاره تاسو استعمال کې ډلکمارا 30 به راواخلئ. یو میډیسن د هومیوپیتي، بیا راته نوم ښیم ډلکامارا 30. 3 ټایمه استعمال کې او د موسم د تبدیلۍ د وجې نه چې څه قسم هم بیماري تاسو ته لګي د هغې نه نجات حاصل کې. وسلام علیکم.